ویلکم ټو لیسن نمبر 17 دوستان ولسم درس ته شرغلس او په ولسم درس کې نن موږ سره د کاونټ بلانک په نامه فارمولا لرو موږ په دې درس کې به موږ په کاونټ بلانک فارمولا باندې سر خلاص کو او دا به مو پیژنو چې د جې وظیفه څه شته په ایکسل کې کاونټ شمارول ته وای او بلانک خالي ته وای یعنی بلانک هغه خانه چې سپینه فاته سوی وي یو ځای مثلا چې نه ټیکس پرې ښکلی کړل سوی نه نمبر ساده سپین پاته یا هغه منطقه یا هغه ساحه هغه ته بلانک ویل کېږي نو دوستان د کاونټ بلانک وظیفه په ایکسل کې دا ده چې که چیرې موږ سره په یو کالم کې ډېر عددونه وه او په هغه په مابینځ کې د کالم په مابینځ کې د روګانې په مابینځ کې ځینې روګانې یا سیلونه چې سیل هم ورته وایي رو هم ورته وایي هغه خالی وه نو دی موږ ته هغه شماري فقط دغه نمبرونه دی موږ ته نه شماري چې اوس په دې کالم کې څو نمبرونه دي فقط دی موږ ته هغه خالي سیلونه راباسي نو فارمولا ډېر اسانه ده دوستانو زه به دا یو څه زوم کړم فارمولې ته راځم دلته لیکم ایکوال یا مساوي علامه خپل اکاونټ بلانک ورته لیکم کوس خلاصوم او ټول عدد ورته انتخابوم کوس بندوم انټر وام دوستانو درې جواب راکړئ درې دلته دا معنا وکړئ چې په سی کالم کې په سی کالم کې موږ درې خانې عدد درې سپینې خانې لرو چې یو د دولس لانجې ده بل د څلور لانجې دغه دوه عددونه دي که زه چیرې راسم دا پنځه د جې ځای څخه پاکم نو دی به زما سره څلور سي دا دوستان تاسو وګورئ څلور شول ځکه اوس موږ څلور سپینې خانې لرو او که زه راسم د څلور جې شم پاکم نو بیا به پنځه سي نو د کاونټ بلانک وظیفه دا ده چې ډېر اسانه فارمولا ده چې په یو کالم کې موږ ته فقط سپین سیل په لاس راکوي یا ساده په ساده ژبه ووایو هغه سیل موږ ته په لاس راکوي چې هېڅ شی نه وي پښکې لیکل سوی نه نمبر پښکې لیکل سوی نه ټیکس د هغه څه خالي پاتې وي بل دوستانو راځم کنورټ فارمولا وایم کنورټ فارمولا د نامه څخه معلومیږي کنورټ اوښتلو ته وایي یا تبدیل ته وایي څنګه چې موږ یو شی غواړو چې په بل شی واړو جې ته کنورټ وایي کنورټ اوښتلو ته وایي په ایکسل کې کنورټ فارمولا زموږ سره څه کار کوي دلته ځینې میکیاسونه یا ځینې عددونه دي چې دلته ځینې د انجینرۍ لپاره پکارېږي مثلا دلته لیکل دي ما کنورټ اماونټ کنورټ فرام چې د څه څخه اړه وي کنورټ ټو څه ته اړه نو دلته مثلا ما لیکل چې یو متر څو فوټه کېږي یو انچ څو ملي متر کېږي یو فوټ څو انچ کېږي یو یارډ څو فوټه کېږي یو ساعت څو منټه کېږي یا څو دقیقې کېږي او یو یر څو ډې کېږي معنی یو کال څو ورځې کېږي نو که موږ غواړو چې دا د فارمولې له لارې راوباسو نو فارمولا یې دلته درته اپلای کوم راځم ایکوال یا مساوي علامه خپله کنورټ کوس خلاصوم دوستانو دلته راځم هغه شی چې موږ غواړو چې واړو چې یو دانه څونه دونې کېږي نو راځم لومړی هغه ورته انتخابوم مثلا زه ورته وایم چې یو کال یو ساعت څو دقیقې کېږي نو یو دلته ورته انتخابوم کامه وایم دوهم راځم کوم شی چې موږ غواړو چې واړو کنورټ فرام نو خو هغه به ورته انتخابوم یعنی د یوه څخه بعده موږ وایو زموږ د خبرو څخه هم معلومیږي چې یو کال یو ورځ څو دقیقې کېږي نو موږ داسې نشو ورته ویلی چې یوه دقیقه یا موږ ورته وایو چې څو دقیقې څو ورځې کېږي داسې نشو دا خو غلط دی انفارمل لینګویج دی نو زه راځم ورته وایم چې یو ساعت ورته انتخابوم بیا کمومم په پای کې ورته وایم چې یو ساعت څو دقیقې کېږي یعنی دقیقې مو اخري خبره ده نو راځم دقیقې ورته انتخابوم او په پای کې کوس بندوم انټر وم دوستان تاسو وګورئ یو ساعت شپېته دقیقې کېږي که اوس یو څوک موږ ته ووایي چې ته ما ته د فارمولې له لارې دا راوباسه چې یو کال څو ورځې کېږي نو فارمولا موږ د کنورټ فارمولا څخه کار اخو ورته لیکو چې ایکوال یا مساوي علامه کنورټ کوس خلاصوم او ورته لیکم چې یو کال یو کال څو ورځې کېږي کوس بندوم او په پای کې انټر وم نو دوستان تاسو وګورئ یو کال درې سوه پنځه شپېته ورځې کېږي اوس که غواړو چې موږ د پنځه ویشت له منځه یوسو نو د جې لپاره بیا موږ دلته
یو آپشن لرو چې ډیکریز ډیسیمل په نامه سره دی. که چیرې موږ دا وغواړو چې څه کو دی کمی پر دې به ودرې شو او بیا به دی انتخاب کوته. اوس دا دی 315 شپته. نو دوستانو دا و کنورت فارمولا او کنورت دوه فارمولې موږ نن په ولسم درس کې ولې یو د کاونټ بلینک په نامه سره و چې موږ ته په یو کالم کې ساده سیل په لاس راکوئ د هغه شمارې په لاس راکوئ چې موږ سره په دې کالم کې څو سیله خالی دي. او دوامه فارمولا دا و چې د کنورت فارمولا و کنورت خپله د تبدیل یا اوښتلو په معنا ده. مثلا که څوک موږ چې یو میتر څو فوټه کېږي موږ فقط راځو فارمولې ته اچو. کنورت فارمولا ډېر اسانه ده، هغه یو اندازه ورته ټاکو بیا میتر ورته ټاکو او بیا فوټ ورته انتخاب و کوز بندو انټر و. نو بالاخره موږ فارمولا کې به کامیابی ترلاسه کوو. نو دا اوولسم درس او په اتلسم درس کې به انشاءالله موږ د لوکاپ فارمولا څخه شروع به وکړو.